الصبحة نوروز منگل سے پرون استاد اجوان یو ډیره مهمه ورځ وه. یو طرف ته که تاسو نړیوال جام وګټه تا ډیره ښه لوبه وکړه د افغانستان ملي بیرغونه رپېدل خو ما وکتل ته کې په هغه سټېډیم کې هلته چې کوم خلک ناست وو ډېرو خلکو سترګو کې لوښ کې ولیدې ډېر خلک خپه وو ځکه چې تا هغه سړی وې تا هغه کلاړي وي هغه چې تا په افغانستان کې د کرکټ بنیاد یې خیر ته په خپله څه احساسوې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یقینا په ولګو تاسو ته او ستاسو شمشاد تلویزیون کارکوونکو کتونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. یقینا چې یو ستره فیصله وه زما دپاره ځکه کرکټ کې دوه ټریلز وي. یو چې کله ته ټیم ته راځې او دا خو ما کتلي چې څومره مشکل وو خو د تلګ سوچ ما نه و کړی. نو یقینا چې کرکټ چې دی هغه همیشه نوی کیږي او انسان زړیږي. خو الحمدلله چې ما څومره کرکټ کړی دی د افغانستان کیریر نو زه فخر پرې کوم او ډېر خوښ یم. هغه سم کړی دی چې نړیوال رضا دي افغانان رضا دي آی سی سی رضا ده. نو یو پلیر چې کله ریزاین اخلي هغه په خپلو کړو باندې فخر کوي نو زه ویاړم. او یو داسې هیواد لوبډلې مشر پاتې شوی یم یا د هغې لوبغاړی پاتې شوی یم چې هغه ډېر تکلیفونه هغې خلکو ګاللي وو خوشحالي نه وه غمونه دردونه وو مهاجرت ژوند و بیا خپل هیواد ته راځي هلته لوبې کوي او دی په هغه لوبو کې یو مقام ته رسیږي. نو هغه ته د وطن احساس کوي چې وطن څه شته وایي خلک څه شته وایي. نو ډېر داسې نوې نوې خاطرې مونږ زندګۍ کې راغلې. کله چې زه تلم نو ما دومره سوچ نه و کړی چې یاره دومره به زه خفه کېږم او زما مینوال به دومره خفه کېږي. زه کله کله په ژوندو مړی وم چې خلکو به سوشل میډیا کې کامنټس کړی وو چې نوروز استعفا وکړه کامنټس اخ نو صرف ان لله و ان الیه راجعون بنو خو نور به ویلو چې داول داسې وشوه. نو ما ته یو ټیم کې ژوندی مړی ښکاره شو دا د دوی د مینه وه. یقینا چې دوی مونږ ډېر ځورولي یو ډېر بد رد مسې لیکلي دي او ډېره مینه مره کړې ده. هغه بد رد د دوی مینه وه ځکه چې زمونږ نه د دوی امیدونه وو زمونږ نه تمه وه چې یاره دوی خوشحالي راوړي. خو چې کله به مونږ خوشحالۍ کې ناکام راوړو دوی به بد رد وې. نو مونږ به مینډ کوله نه خفه کېدو به نه ځکه مونږ به وې چې دا قصدنه نه کوي دا د زړه نه کوي او دا یو خوشحالي به هغه وکړي چې ولې داسې ونه شوه. خو برحال زه په خپل کړو باندې ډېر فخر کوم او چې مجبور شوم دې ته نوي ځوانان راځي کرکټ تیز شو او په کار دی چې تیز کرکټ لپاره ینګسټر ځوان انرژي وي او هغه منځ ته راشي مخې ته راشي او چیلنج شته ماشاءالله. او د ځوانانو امید دا لرو نوي ځوانانو نه چې زموږ د کومه لاره مو ته برابره کړې ده دوی دا لا ښه جوړه کړي هغو نورو ځوانانو ته. نو دا یو دا زما د کرکټ کیریر وو او دا وجه وه چې زه کرکټ نه لاړم. پری دور د کیریر کې ستا چې کم دی دا دوره لوبې چې تا وکړي تا داسې کم کار کول غوښتل چې هغه دې ونه شو کړی؟ زه به دا ووایم چې صرف یو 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 هدف چې هغه ما نه پاتې شو رښتیا هم چې هغه ټیسټ نیشن وو چې مونږ څنګه وکولی شو چې زه ټیسټ کیپ واخلم په سر کېدم. نو الحمدلله الحمدلله ون ډی او ډی آیز او ټی ټوینټی دا مې وکړه په دې باندې فخر کوم. خو بهرحال ټیسټ کرکټ چې دی هغه مونږ نه پاتې شوی دی. امید شته که زه په پلینګ 11 کې نه وم نو ټیم سره به وم هیز ا کوچ هیز ا سلیکټر هیز ا یو چې زما نه کرکټ بورډ څه ریکوایرمنټ کوي څه غوښتنه کوي زه ورته آماده وم. نو امید شته چې دغه ارمان که فیلډ کې نه وي فیلډ نه بهر وي چې پوره شي او دغه یو ارمان مونږ نه پاتې شوی دی په کرکټ کې. نور الحمدلله داسې کوم ارمان نه و چې مونږ پاتې شوی. پراتون کې وخت کې سب پلانونه لري کرکټ په اړه د خپل ژوند په والا چې ته په ژوند کې په افغانستان کې په هر څه کله چې ما د کرکټ نه ریزاین وکړو نو کرکټ بورډ چې ما باندې و درون پیټه کې خو چې هغه چیف سلیکشن دی او یقینا چې دا یو ډیره ستره فیصله ده او ډیر مشکل دی ځکه چې افغانستان کې ټیلنټ زیات دی. نو په ټیلنټ کې څوارلس کسه پنځلس کسه روباسل دا نو ځان ته یو تکلیف لري ځان ته یو سوچ لري. نو ان شاء الله آمادګي مو ته نیولې ده ورته نیسو به پلان سره به ځو او زموږ د ډسپلین د چیپس سلیکشن کمیټې درې خو بیانې چې به یو ډسپلین اډر امپورټډ دیر پلیر سره به ډسپلین وي فټنس ډیر مهم دی وروسته کارکردګي د پرفارمنس دی د دې درې مرحلو نه چې څوک پاس شو
اب ان شاء الله زموږ په فیلډ کې وي زموږ سره په ټیم کې وي او یانګستر ته زمداوي ما چې دوی به ډیسپلین خیال وساتي او د پرفارمنس یا د فټنس ډیر خیال وساتي نو کولای شي چې هغه ښه کرکټ وکړي او یو یو د ښه هیواد او د ښه یو یو نمایندګي وکړي تاسو دلته کې بلا ډیر افغان ملي تجارتي تا خو ډیر اوږدلو لوګو پینځل شل کال لوګو دی دلته کې بلا ډیر افغان ملي تجارتي زګورم چې غي هغه مر مرستي هغه مر ډاډ ګیرن هغه مر تاون تا سر نه کوي څنګه چې په کار دي غي کولای شي کدا سی وګورې نه غي کولای شي عام افغانان خو تاسو ګورې چې افغانستان ملي بیرغونه وسره وي او چرچکی وي او په هر کس مینا او احترام تاسو درکړي ته د ستمه لري د افغان ملي تجارتي دلته په یوهي کې چې مشي تاسو سره کیسه مبستي یاره یقینا ماشاءالله ډیر خخه ملي تجارتان لرو خو زه بیا هم په خپل وار د دوی نه ډیره زیات مننه کوم دانه چینه دی کړی ډیر څه کولای شي خو چې کومې کړی دي هغه نه موږ ډیره زیات مننه ته کوو یقینا چې دا غي وخت مطابق نو دا ډیر څه اوس کرکټ ډیر شو وسایل زیات ضرورت لري ملي تجارتان ته پکاره دي چې کرکټ بورډ سره تماس کې شي دوی خپل فند ریزنګ وکړي او همدغه سه دوی لیگ چې کوم شپږیز شروع کیږي دا سه ډومېسټیک کیږي هغه کې خپل حصے واخلې څنګه چې پی سی ایل کیږي آی پی ایل کیږي بی پی ایل کیږي دغه سه لیگونه جوړ شي نو ځوانانو ته کرکټ زیات ملويږي او ځوانانو ته پیسې ملويږي او کله چې پیسې ملاو شول وغاړي ته ټیلنټ زیات راوځي او د ملک کرکټ چې د اپتره کیږي نو دغه توقعات دي چې دوی باید کایې خلک زیاتو کی نو کرکټ به نور په مخ روان شي اوس خو ته دا وای چې هغه کم لو غاړې او چې کتاب کتیره تا به جذبه ته پشان کرکټ کوم ته پشان بیټینګ کوم یار ته پشان کلیاري جوړ شو سو زما خو په کلیاران کې دوه لو غاړې خو خو چې زه خپل بیټسمن ما زما خو خې دوه سچن ټندولکر او په بالک مې وسیم اکرم له زیات خو خې دو نو یقینا چې وسیم اکرم سره خو زمې لو شم یا ټندولکر مې نه لیدلې نو کله چې دا ریټایر کېدو نو زه ډیر داسې افغانې زهار مې کولو چې داسې ورځ راغله چې دوی د کرکټ نه لري کیږي نو نن داسې ورځ راغله چې زه د کرکټ نه ځم نو دا سلسله روانه ده نو ما غوښتل چې داسې لوبغاړی شم لکه سر چنډن ډول کړم کومه داسې خوږه خاطره لري د کرکټ پر 15 کال لوبغاړی داسې ډیر خوږه خاطره ده خ خاطره مغه دا چې کوم امید مو و چې را موږ څنګه انټرنیشنل ټیمونو سره لوبي وکړو هغه په 2010 کال کې موږ په سپورت سيټي کې چې موږ کوالیفای کړ 2010 ورلد کپ کې بیا د هندستان سره لوبه وشوه همدغه سره ساوت افریقا سره لوبه وشوه هغه زما د ژوندۍ بیسټ میچونه او خبره زیوي او زما د خوخي لوبغاړي هم سپورت سيټي وزکه دینه موږ لري خاطره وړي دي او زما کرکټ کیریر هم په دې کې ختم شو نو او ختم په داسې شو چې ارلند تم پکې شروع کې چې د ګروند نن وته ما ارلند د پکې فائنل کې ماتي ورکړه او کله چې د ګروند نوځم فائنل کې ورته ماتي ورکو نو دا زما یادګار شو او زه به همیشه دا مې سکوم د شمشان نړیوال ټلویزیون په شیشری په ټوله نړۍ کې افغانان ګوري سپیران ډیر مننه ته کوم ټول افغانانو نه یقینا چې په سخت ورځو کې او په مشکل وختونو کې موږ تشویق کړی یو دوی موږ ته دواګانې کړې دي او د دوی د دواګانو تشویق کولو وجه ده چې موږ دې مقام ته رسیدلې یو او همیشه دې همدغه سیمه موږ خپل دواګانو کې یا ساتي ډیر مننه تاسو کور ودان مهرباني تصویر پدې سره